باندې ګوره پرچه مکټ کوګی نې زبې پتا باندې کټ کم ولی ته د چا زوی غلی کینا تا ته پته نشته چې زه د چا زوی نو وای کنه را ده چې ته د چا زوی زه د کباړي زوی یم زوان الله بچی مبارک شه ولی بابا ته ماته د څه مبارکي راکې زوان الله تعالی مې کار پیدا کو مطلب کار دې راته پیدا کو چې کار وکم هغې نه بعد راته واده کې ځان له غرق شي زما د خبرې مطلب دی چې په پولیسټوب کې مې واچولې او بابا منم دی اوس به زه پین چټه چوم او زه به یم زوان الله پولیس خو زما دا یو خبره هم په خولو غوږونو وره چې نه به پکې ارامیتوب کې او نه به پکې رشوت اخلي او بابا تا ته زه غل ښکارم چې زه به رشوت اخلم خو بابا دا خبرې پرېږده زه اوس ځم کلي پولیس سټیشن ته پولیس او پوړري اے پوړري ته په دې روډ روان یې د دې لیسنس د څه رشته او که نه میکه دا لیسنس پکې څه شی وي ما ته خو پوډري ښکارې ځکه خو لیسنس هم نه پیژنې او دا وګوره ها باډي دې اچولې ده زوان الله دا خو باډي نه ده مړه دا خو ورکوټې کمیز دی غلی کینه ځان له غرق شي دا خو باډي ده او اے لکه ځان نه دی جوړه جوړ کړی دی سترګو ته دې میک اپ ورکړی دی یاره دا خو هلته یو جینۍ ناسته وه سترګو ته یې میک اپ ورکو ما ترې وتښتول ما په خپلو سترګو ووایل ما ویل که دا به پکې چرته نه وي قسم رانج وي ړوند او پولیس اے لکه د دې ګاډي لیسنس راته وښایا اے لکه دې خو ما ته چاړه ښکاري زه چړه ها صحیح ده چاړه خو پرېږدم خو دوا راته کوه نیک اندسی در ته دعا کوم او که په مونځ کې څو ته چاړه نه وی بی بی خیر مې نشته ډی ته کا ډی ته کا تم ډی ته کا کرا ډی ته کا اله که چرته تلی وی مړه سړی در نه باتروم تم نه شتلې باتروم ته تلی و ما د باتروم ته د تلو لیسنس در سره شته او که نه پولیس صاحب د باتروم ته د تلو لیسنس خو نه یي که نه ښځه شا به باتروم ته د تلو دعا راته ووایه یاره پولیس صاحب که زما منند په اول ځل دلته باتروم ته راغلم ګینې زار ورځ پټو ته ځمه هلکه د دې ګاډي لیسنس در سره شته او که نه نیکه زه خو کوڼي یم زه خو څه نه اورمه ښا کوڼي دار ته ووایه واده دې کړی دی او که نه څه تا واده کړی دی ښځه صحیح ده مبارک دی شه اوهو دا څه په کوڼ وړېدو او که نه پولیس صاحب زه کوڼ یمه بالکل په غوږونو څه واورمه نه ای لکه زما څومره خیال دی دا کوڼ نه دی صرف دروغ وي ودرېږه معلوم یې کړمه ښځه خبره کوم یو پچاس روپۍ خو راکه که نه نیکه پته نه لګي ته څه وې ستا خبره زه نه اورمه ای لکه تخته شاته سپي را روان دي الکه سپیکم دی مړه چې ته وې سپي را روان دي ارامي کول نه یې اوسې دې د لیسنس پرچی نه ځان بچ کو الکه تا دا هیلمټ ولې نه دی اچولې پولیس صاحب زه ړوند یم زما نظر کار نه کوي ښه ته شاته وګور تا ته ما شاته انعام ایښی دی د ترورې زوی دا غوښکې دي تخته ته ړوند یې نو تا ته سپي څنګه ښکاري پښتون پولیس او پنجابي اے لکه لیسنس را وباسه او بھائی تمہارا پشتو مجھے سمجھ نہیں آ رہا اردو میں بات کر اے لکا ما تک اردو نہ راضی دے تب اردو سنگ ہے او بھائی لیسنس ما تک کرتے ہیں او بھائی تم کیا بول رہے ہو یار میں اردو بولتے ہیں او بھائی تم اردو زبان نہیں چینی زبان بول رہے ہو تمہارا کیسا اردو ہے چوکراباز پولیس اے لکا دا سمرا خشتا لگ پا دی ٹرین کے ناس دے اے بچی کدی ٹرین کی دی گرمی کی گی دلاز بابوزی بدر تروڑا موزب در تا وخم خیر نا نا میرا بانی زما گرمی نے کی گی خان اور یخ مخرو غرم نا نا میرا بانی ابادو سے خزا بچی لگ واتس اپ نمبر دی راکا زما دا واتس اپ پا نمبر تسکی
نہ بچے کل نہ کل بدی تپوس کو نو سما خو پا واتس اپ نمبر نشتا زما سینجر ای ڈی راکا نو اخو ماتا چوکرا باس کاری تو ودرے گا تاتا زو سکلی بچے واتس اپ نمبر راکا کنا بچے یہ نمبر در کماو کا دعا بس کم نمبر راکے نو ریکا زم لخل چیو غستازو چوکرا بازانو نا نخلاسی گو ایلکا پلا روانی و ہلمٹ دینا دیا چولی 200 روپے پرچہ دکی گی الا اسی پلا رم روانی نو پرچہ بدر بانی کٹ گئی ما بانی گورے پرچہ مکٹ کو گی نیزب پتا بانی کٹ کم ولی تدا چازوی غلی کینا تا تا پتا نشتا چی زدہ چازوی نو ایک انا را دا چی دا چازوی زدہ کباری زویم اے پولیس ماما اے اللہ سنو پیرا کا زان لگر کشی مونگ سر جیب کی خپل 5 روپے نشتا ایر پوڑوری ما دا غرمی روٹے نا دا خوڑل دا سخت ہو گیا ما دارا تو اے تاس خوڑلی دی پوڑوری ایر زوان اللہ ما خپل دا غرمی روٹے نا دا خوڑلی صرف من دری مچان خوڑلی دی غرما میں ایسی خلواز اگر نو دری مچان را گر لخلی کی میدن نشو نو ما میلی راشا ڈس کی وبا سوی خرا نو بس مک دری مچان میں خوڑلی نور میں سنی دی خوڑلی الکا پرون پسین کی یو جنی او یو الگ ڈوب شوی دی او تا ورتا ناس یو تا ورتا قتل تا غی بچ ولی نکلل پولیس سے ما دا کس تا بچ نکلل ما ویل دی یوازی پسین کے سکول السلام علیکم ملگرو نن مو یو داسی زنانا سر ملاو مکمو کرا چی غل و رخ تی دی او پا دی چی دی پا غل ماندی خپی او لاسونا مات کلی نخور دارا توی چی پا دی غل دی دا خپی او لاسونا ولی مات کلل یا پولیس سے ما تا سا پتا و چی دا با غیلی ما خویل که زما خاون لیٹ کور تا راگه نا وقت تا کور تا راگه نو ما پی رابان دیکلل ما ویل که زما خاون بایدا خو غل دی نو خوری که تا خپل خاون خودی نخواست را گیر کلی و خپی لاسون دی پی مات کلی نو بیا پولیس سیب نو دا اغیزی موار با زما خاون پا خپل باندیو السلام علیکم ملګرو دا غلم دلته په زیرا کې رونی وو او د چې د کپړو دکان لوټ کړي دي نو د نمبر مونږ یو څو ته پوښتنه کوو تا چې د کپړو دکان لوټ کو نو تا سره د مور او خور خیال نو ولی نه خ ډیر خیال یو را سره خو خپه نه شي زه چې کوم دکان ته وردن نشي مو غلا مې تې کړي و نو دا غ د نارینه او جوړې بیا په دکان کې ټولې چوکر عباس پولیس پارٹ 2 بچے ستا سنوم دے تو زما پہ نوم باندی سکے خزا بچے تو خو پکار شوی خو لگ واتس اپ نمبر خو دی راگا کنا منا زما دا واتس اپ نمبر باندی سکے نو بچے تا پوز بدی نکوم ولی تا زما رو رے چی تا زما تا پوز بکے خامش کا مکل وی او پوکن تا اکل خی خو پوکن کا مکل ندے تا کا مکل زانتا وی